د کار د ملي کانفرنس درنو ګډونوالو، دا کانفرنس هدف دا ده چې څنګه د افغانستان د څلورو لسیزو جنګ ځپلي ولس ته کار پیدا سي، د کار زمینه مساعده سي، او په دې کې هر اړخیزه همکاري وسي. اوس دې هدف ته د رسیدو دپاره لکه څنګه چې افغانان د افغانستان حکومت اسلامي امارت مسؤلیت لري، همداسې بهرني جهتونه هم مسؤلیت لري. مخدره مواد چې ضرر یې ټولې نړۍ ته رسېدو، او په تیرو شلو کالو کې د موږ تر څلور میلیونه زیات هیوادوال معتاد کړو، افغانستان یې د نړۍ په کچه د مخدره موادو د تولید لومړی نمبر هیواد وګرځاو. نن هغه مخدره مواد بند شوي دي، اوس معتادین علاج غواړي، او بزګر بدیل معیشت غواړي، ځوان غواړي، روزګار غواړي. متاسفانه سي په دې برخه کې نړیوالو تر اوسه خپل مسؤلیت نه دی ادا کړی. ضرر یې ټولې دنیا ته و، قاچاق یې ټولې دنیا ته و، اوس یې بند سو. اقتصادي فشار یوازې د افغانانو ملا ماتوي، او نړیوال نه تنها دا چې په دې برخه کې خپل مسؤلیت نه دی ادا کړی، بلکې هغه سهولتونه، هغه بانکي سهولتونه، هغه د پیسو د انتقال سهولتونه، هغه د تجارانو د تګ راتګ او د تجارت لپاره چې هر انسان، هر بشر دغه مستحق او حقدار ده، په هغه برخه کې محدودیتونه لګولي. همدارنګه افغانستان د موزیرو غازاتو په تولید کې هیڅ رول نه لري. موزیر غازونه نور هیوادونه تولیدوي، د اقلیم بدلون د افغانستان اولس ته زیان رسوي. سیلابونه دي، د موسم خرابي ده، ډېر هغه څه دي چې د افغانستان د اولس رزق و روزي ورباندې مرتبه وه، هغې ته تاوان رسیږي. دا تاوان له نړۍ نه موږ ته رارسیږي، ولې نړۍ یې نه تنها مرسته نه ده کړې، بلکې په هغه کانفرنسو کې افغانستان ته عضویت نه ده ورکړی، ګډون یې نه ده ورکړی. سیدي اقلیم د بدلون په برخه کې دایریږي. د امنیت موضوع د 15-40 کاله کېږي چې په افغانستان کې ګډوډي وه، جنګونه وو، ډلې ټپلې وې، داعش وو چې د تېر اشغال په دوره کې یې وده وکړه، او ټوله سیمه ورنه متاثره وه. نن چې دا ټول اصلاح شوي دي، امنیت راغلی ده، مرکزی حکومت حاکم شوی ده، آیا ګاونډیانو د سیمې هیوادو په دې کې خپل مسؤلیت ادا کړی؟ ډېره د تعجب خبره ده، د خندا وړ خبره ده. نړیوال له موږ نه پوښتنې هم کوي، فرمایشونه هم راکوي، مخدره مواد څنګه سو، څنګه بند شي، امنیت څنګه راشي، د ډلو ټپلو د افغانستان د خاورې د غلط استعمال مخه څنګه ونیول شي. تقاضاوې دغه دي، خو همکاري صفر ده. زموږ هیله دا ده چې نړیوال په دې برخه کې خپل مسؤلیت ادا کړي. مخکې به دا خبره کېدله چې د افغانستان تر ټولو لویه ستونزه څه شی ده. تر ټولو لویه ستونزه یې امنیت ده. اوس چې امنیت راغلی ده، اوس ستونزه د کار ستونزه ده، د بیکارۍ ستونزه ده، خلکو ته د روزګار پیدا کولو. اوس باید په دې برخه کې همکاري وسي، په دې برخه کې افغانستان ولس ته لاس ورکړل شي. تر کومه حده چې د افغانستان په اسلامي حکومت او اسلامي امارت پورې اړه لري، نو موږ په هغه برخه کې ډېر څه کړي دي. د فساد مخه نیول شوې ده، ځینې لویې پروژې شروع شوې دي. مثال په ډول، په مثال په توګه به قوشتېپې کانال راواخلو چې هم فیل حال په زراعو خلکو ته روزګار پکې برابر شوی ده، او هم به په اوږده مهال کې د افغانستان له کونو نه میلیونونو خلکو ته غلې او دانې ورکوي، او روزګار به ورته برابر وي. اسلامي امارت د رسمي ارقامو له مخې تر 1 میلیون زیاتو کسانو ته معاشات ورکوي. د اردو، پولیسو، په نورو امنیتي برخو، حکومتي برخو کې په لکونو ځوانان جذب شو، ځای په ځای شو، مصروفه شو.
اوس په دې کې نړیوال هم باید همکاري وکړي، مرسته وکړي، افغانستان ولس ته لاس ورکړي، تر څو د ټولو هغو ستونزو په ګډه سره مقابله او دفاع وکړو چې تاوان یې هم ټولې دنیا ته رسیږي. کله افغانستان اقتصادي مهاجرتونه کیږي، آیا د دې اثر په نورې دنیا باندې نه ده؟ به هر حال د افغانستان د اسلامي امارت پالیسي دا ده چې په دې برخه کې هم د سیمې له هیوادونو سره هم د نړۍ له هیوادونو سره راشه درشه ولري، د افغانستان د کارګرو دپاره فرصتونه مهیا سي، نورو هیوادو کې ورته د کار زمینه مساعده سي، او په ذمهوارانه شکل باندې دا کسان ولاړ سي. ټول هغه کسان چې هم یې طبي ازموینې سوي وي، موږ حاضر یو چې نورو هیوادو ته د کار خلک ولیو. نو چې یو دلته ژمنتیا موجوده ده، نظام موجود ده، او مسؤلیت احساسیږي، نو په داسې صورت کې بیا که د موږ هیوادوال نورو هیوادو ته ځي، هغه به هلته انشاءالله د ښه خدمت مصدر ګرځي.
you.